دو اوبو په استعمال کې باقاعده احتیاط وکړه او د ضرورت مطابق استعمال کا. اگر کته ولو كنت على شاطئ نهر جار د یو بيدون کې نهر په غاړه ناشته او به استعمال نه هم په احتیاط استعمال کړ تا چې څومره استعمال کړي حساب به په ورکه څومره وبچتا استعمال دامو اړې دي څومرم چې ډېری دي ته په خپل د خپل ضرورت مطابق او د یو حساب مطابق استعمال کا. اس د اوبو خبر رال د اوبو په حیات آباد کې د اوبو بحران پیدا کېدو والے دي په پېښور کې د اوبو بحران دی چې د دې وجه د خلکو بې ځایه استعمال دی د اوبو چې مسلسل د ځمکې د اوبه راوځي ټوبل هم روان دی او کوی هم روان دی او د ټول مکمل او استعمال وران شروع دی بې احتیاطي شروع ده د دې غلط استعمال په نتیجه کې یو څو کاله پس کېدی شي ماهرینو یې د پېښور اوبه مخکته لاړې حیات آباد اوبه مخکته لاړې چې کوم نارمل رینج باندې اوبه دي هغلته اوس اوبه نشته نو بحران به پیدا کیږي لیکن په احتیاط استعمال کی د ضرورت مطابق استعمال کی څومره چې انسانان الله پیدا کړي د دې لپاره رزق د اوبو بندوبست هم الله کړی دی نو اقتصاد پی استهلاک المیاه یعنی د اوبو په استعمال کی میانه روی دا د اسلام تعلیم دی باقاعده لا اله الا الله لا اله